دا حکومت چې کوم موجود ده دا د پاکستان په تاریخ کې نالایقه او ناکام ترین حکومت ده. تاسو ګوره معیشت له بیړه غار کړه د بوی زبه خودکشي وکما خو ګوره قرض بناله او په و میاشتو کې د چین نه قرض د اماراتو نه قرض د بحرین نه قرض د قطر نه قرض د سعودي عرب نه قرض د اماراتو نه قرض څوک پرې نه خودل چې داغه نه قرض دی اوسه پتیر د مسلم لیگ نن په حکومت کې هغوی به روزانه قرض اغسته 7.7 ارب روپے تقریبا 1.5 ارب روپے او دی په دې اوو میاشتو کې هر رس علی قرض 15 ارب روپے 15 ارب روپے د پاکستان په تاریخ کې چې تر روپے دومره سپکل شوی نه و د افغانستان افغانۍ کې نه جوړه شوې ده ڈالر چې ته دومره اوچت نه وتلې پیټرول ڈیزل گیس بجلی دوایانی چھ چینی اوڑ بڑی ریچی پدی ٹیکسی نہ لگئی ددی قیمت نہ سیوا کئی سرمنی نہ خرپ نہ واسی او پدی باندھی د حکومت نظام چلی د معیشت بیڑے ار ککڑا بیڑے د معیشت ار ککڑا عزیزانو دیبا دی معیشت سرا زمونگا چکم د ایمان علامات دی اغی سر چیڑ چاڑ گئی دا ختم نبوت دا ناموس رسالت دا جماعتونه او مدرسې دا بیت المقدس زمونږ د هر یو په زړه کې اوسي په تیر وو میاشتو کې دی حکومت د خیر کار خو یو نه دی کړی خو مدرسو سره ختم نبوت سره ناموس رسالت سره جماعتونو سره او بیت المقدس اوالی سره د اسرائیل تسلیمون مسلسل یې زمونږ ایمانی علاماتو سره او زمون هغه د ایمان سرو کر پر سره چیر چار کرے پتی وجہ سے دا نالائق حکومت تے ناکام ترین حکومت تے دا پاکستان دا تاریخ